بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم ستاسو ورور اسمتالله وفا. بیا هم تاسو ټول دوستانو ته په خپل یوټیوب چینل کې هرکلی وایم. هیله لرم چې تر دې دمه به پورې به انشاءالله تاسو روغ او جوړ یاستئ. ګران دوستانو، زموږ د نن ورځې درس د پرسونلایز کې د بیګراونډ جوړول یا د بیګراونډ انتخاب دی. دې ځای نه موږ کولی شو چې په خپل کمپیوټر بیګراونډ کې یو تصویر ولګوو یا هم سلایډشو ولګوو یا هم رنګ ولګوو. کله چې دا کلیک شو نو په دې ځای کې ګورئ تاسو سره آپشن دی فی الحال پکچر. کله چې پکچر انتخاب وي نو دلته موږ کولی شو چې صرف یو تصویر په خپل بیکګراونډ کې انتخاب کړو یا ویې لګوو. مثال زه غواړم چې دغه تصویر زما د کمپیوټر په ډیسکټاپ بیکګراونډ کې د استعمال شي. نو ګورئ تاسو دلته فی الحال دپاره صرف یو بیکګراونډ راغی او موږ نشو کولی چې بل بیکګراونډ دې ځای نه نیکسټ په ذریعې باندې راولو. که چیرته ستاسې خپل کم تصویر په کمپیوټر کې پروت وي او غواړئ چې هغه په بیکګراونډ کې استعمال کړي نو کولی شئ چې دلته بیا راشئ براوز فوټوز کلیک کړي. براوز فوټوز چې کله کلیک شو نو دلته تاسې کولی شئ چې لوکیشن ته لاړ شئ چیرته چې ستاسې تصاویر پراته دي. مثلا ما سره تصاویر چې دي هغه په ای ډرایو کې دلته د ټیچینګ سټاف بیا هم راځم دلته د فوټوشاپ فولډر دی. مثال وال پیپر په دې کې مثلا زما دغه وال پیپر خوښ دی نو زه به دا سلیکټ کړم. چوز پکچر. چوز پکچر سره تاسو لیدلی شئ چې زما د خوښې تصویر دلته په بیکګراونډ کې سیټ شلو. که چیرته زموږ دغه تصویر کوچنی سایز کې وي وړوکی وي نو بیا کولی شئ چې دلته د دې د هغه سایز مناسب سایز د دې دپاره تاسو وټاکئ. مثال زه راځم براوز فوټوز ته او بیا هم یو بل تصویر یو کوچنی تصویر پیدا کوم. کوشش کوم چې دا دلته ولګوم. مثال زه راځم دې ځای کې ما سره دا ګفټ باکس دی زه دا لګول غواړم نو چوز سره دا به دلته راشي. خو دا څنګه راځي فل. فل داسې یو حالت دی چې زموږ ټول د ډیسکټاپ بیکګراونډ ورباندې ډکیږي. خو که چیرته موږ غواړو چې په بل حالت کې دې راشي مثلا زه غواړم چې دا دې په سنټر کې وي نو سنټر سره به داسې شي چې دغه تصویر په وړوکې اندازې کې د سکرین منځ ته به راشي. او دا شان تاسې کولی شئ چې مثلا دا از ټایل یوز کړي یعنې بار بار دغه ریپیټډلی دې راشي تکرارا دې راشي او زموږ ډیسکټاپ بیکګراونډ دې ورباندې ډک شي. یا مثلا سټریچ دا دې کش شي کم طرف ته چې کم وي نو په هماغه طرف دا کش کېږي بیا خو په دې کې د تصویر کوالټي لږ خرابېږي. فټ سره مناسب سایز دې دپاره ورکول کېږي چې کم ښه سایز وي نو په هغه اندازې کې به راشي او فل سره دا ټول سکرین چې دی دا به ډک شي. که چیرته غواړئ چې ته دا تصویر ډک هم کړي او په دغه خپل شیپ دی د سکرین په منځ کې دی راشي دغه تصویر وغیره نو بیا سپین انتخابولی شي. سپین او فل ترمنځ ډېر معمولي فرق دی، ډېر زیات فرق نه لري. نو په دغه سیستم سره تاسې کولی شئ چې په خپل کمپیوټر کې صرف یو تصویر سیټ کړي. یا دې ځای نه به انتخاب وکړي یا د براوز نه د خپل خوښې تصویر به راواخلئ او بیا د هغې سایز دې ځای نه انتخابولی شي. خو که چیرته تاسې غواړئ چې د یو پکچر پر ځای باندې زیات عکسونه راولي نو بیا دلته سلایډ شو ته به راشي. سلایډ شو چې کله کلیک شو نو بیا دلته براوز په ذریعې تاسې خپل فولډر ورته انتخابولی شئ چې ستاسې عکسونه چیرته دي. مثال زه ورته وایم چې ما سره عکسونه په سافټویر ټیچینګ کې بیا هم زما دا ځل د فوټوشاپ وال پیپر مکمل دغه فولډر انتخابوم. تیر ځلې صرف یو عکس ما انتخاب کړ او دا ځلې چې دی مکمل فولډر. چوز فولډر به یې کړو نو فولډر به دلته اډ شي. چې کله فولډر اډ شو د براوز په ذریعې نو دلته مونږ چینج پکچر ایوری کې وخت ورکوو چې هر تصویر څومره وخت پس دی بدل شي. یو دقیقه پس دی بدل شي، 10 دقیقې پس یا هم یوه ورځ پس. یو ورځ دی راواخیستو نو اوس فی الحال مثال دغه تصویر دی سبا به بل تصویر په دې ټایم کې بدلیږي. مثال زه ورته یم چې فی الحال دپاره بس دا یو دقیقه صحیح دی. بل شفل د پکچر آرډر دی. کله چې دا فعال وسي نو ستاسې عکسونه چې دي دا ګډ وډ به راخلي. مثلا یو به د سر نه راخلي، بل د منځ، بل د اخر نه. یعنې ترتیب په دې کې به نه وي، ګډوډي جوړوي. بس مختلفو ځایونو نه تصویر راخلي تاسو ته سلایډ شو کې درکوي. او که دا آف نو بیا مسلسل عکسونه تاسو ته ښیي. بل موږ سره چې دی let slideshow run even if I'm on battery power. کله چې دا بټن غیر فعال وي
نو زمونږ سلایډ شو په بیټري حالت کې پاز وي، توقف کوي. دې دپاره چې زمونږ د بیټري چارج زر له منځه لاړ نه شي او بیټري دې لږ زیات دوام وکړي، نو مونږ دا آف ساتو. خو که بیا هم ته وایې چې نه د بیټري پروا دې نه کوي او بس سلایډ شو چې دی دا د په هر حالت کې د جریان ولري، نو دا بیا تاسې آن ساتلی شي. choose a fit for your desktop image. دا نو د تصویرونو سایز دی چې دغه تصاویر ته په دې فولډر کې انتخاب کړي په کوم سایز کې دی راشي. فیل فټ سټریچ مخکې مې تاسو تشریح کړو. نو دلته اوس تاسې کتلی شئ چې د یو عکس پر ځای باندې موږ سره څو عکسونه راغلي. کله چې دلته پاپ اپ منیو ته راشو نو په دې کې ګورئ تاسې نیکسټ ډیسکټاپ بیکګراونډ هم فعال شوی دی چې مخکې دا نو کله چې دا اوس مونږ کلیک کړو په دې باندې مستقیما مونږ کولی شو چې بل تصویر راولو. او یا هم که مثلا مونږ کم ټایم ورکړی وي د هغه ټایم په اساس دی به په خپله بدلیږي. تاسې وینئ چې دقیقه پوره کېږي نو بدون د دې نه چې زه په دې باندې کلیک وکړم نیکسټ ته لاړ شم، نو څنګه چې یو دقیقه پوره شي دغه بیکګراونډ چې دی یا د ډیسکټاپ بیکګراونډ دا به په خپله بدلیږي. دغه بیکګراونډونه چې دوی مونږ کولی شو چې انټرنیټ نه ښکلي ښکلي بیکګراونډ یې ډاونلوډ کړو یا هم په یو اس بي کې چانه یې راواخلو. سی ډیانې د دې میلاویږي، سی ډي نه هم تاسې کولی شئ بیکګراونډ استعمال کړئ. بیا هم یو چیکینګ دلته روان دی، ګورم چې یو دقیقه پس دغه تصویر بدلیږي که نه. لږ انتظار کوو تر څو چیک یې کړو چې دا څنګه کار کوي. دوستانو کوشش وکړئ چې د هر یو درس تاسې دلته وینئ نو په خپل عملي کار په کمپیوټر باندې وکړئ، ځکه تر څو پورې چې تاسې په خپل عملي کار ونه کړئ نو دغه څیزونه اسانه ښکاري خو بیا وخت سره هیریږي. نو دې دپاره چې ستاسې په ذهن کې دغه درسونه ټول صحیح کینی نو تاسې باید په دې ټولو باندې عملي کار وکړئ. یو آپشن استعمال کړئ، چیک یې کړئ، ریزلټ یې وګورئ تر څو په دې باندې تاسې پوه شئ. نو تاسې وکتلو چې دغه ځای کې زموږ دغه تصویر چې دی چینج شولو یو دقیقه پس، نو دې ته سلایډ شو ویل کېږي. نو که چېرته بیا سلایډ شو پر ځای باندې او د پکچر پر ځای باندې د وینډوز ته اختیار ورکړئ چې وینډوز د خپله مختلف عکسونه دې راولي په بیکګراونډ کې، نو وینډوز سپاټ لایټ راخیستی شي. وینډوز سپاټ لایټ نو وینډوز په خپله به تصاویر چینج کوي را چینج کوي. او د دې پر ځای تاسې کولی شئ سولیډ کلر راواخلئ. سولیډ کلر سره خالص یو رنګ مونږ په بیکګراونډ کې استعمالولی شو. مثلا زه غواړم دا شین رنګ دې زما په بیکګراونډ کې استعمال شي وګورئ. او یا هم بل کوم کلر غواړئ دې ځینه کلر سلیکټ کولی شئ. او که چېرته غواړئ چې د خپل خوښې رنګ دې ته ورکړئ یعنې رنګونو کې تغیرات راولئ نو بیا تاسې کسټم کلر دلته ویو کلرز ته به راشئ. په دې کې همدغه کلر چې سلیکټ دی فلحال دپاره کولی شئ دا دې خوانه رایټ سایډ ته چې راولئ نو دا لایټ کولی شئ، روښانه دې شي. فلحال دغه رنګ دی او نوی رنګ دا یو جوړ شو، تاسې دلته مقایسه کولی هم شئ. خو که چېرته چپ طرف ته راځي نو دا بیا تیزیږي، ډارک کلر ته وړي. ګورئ بلیک ته واوښتو بلکل. او داسې هم کیدلی شي چې مثلا تاسې یو نوی کلر دی نه سلیکټ کړئ. مثال ما ته دا ګرین کلر پکار دی خو ګرین څومره لایټ دی وي څومره ډارک دی وي د دې سلیکشن به دلته کوو، بیا به ډن ورته وایو. د ډن نه وروسته دا کلر دلته زموږ ډیسکټاپ کې اپلای کېږي. د دې تر څنګ موږ داسې هم کولی شو چې مور ته راشو، په مور کې دلته د رنګونو سیټینګ کولی شو. عموما چې دی آر جی بي کلر مونږ ډېر یوز کوو. آر مطلب ریډ، جی مطلب ګرین او بي مطلب بلو دی. ریډ ګرین بلو کلرز دلته تاسې سره دی، ریډ ګرین بلو. نو دا چې دی تاسې د 0 نه تر 255 پورې قیمتونه ورکولی شئ. مثال زما خالص سور رنګ پکار دی نو زه دلته 255 لیکم او ګرین او بلو چې دی دا 0 کوم. نو تاسې وینئ دلته خالص سور رنګ جوړ شو. ډن سره بس دا سور رنګ به اپلای شي. خو که چېرته مثلا زما تک شین رنګ پکار وي نو دا به زه 0 کومه او دلته 255 به کړو. او دغه شان که چېرته مونږ دا 0 کړو او بلو 255 کړو نو دا ډارک بلو یا هم بلو کلر به مونږ ته راکړي. د دې تر څنګ مونږ کولی شو چې مثلا دغه پرسنټیج د دې کم کړو. مثال 150 دی وي نو ګورئ دا ډېر ډارک دی. او که مثلا دا 0 ته راځي نو دلته بلیک کلر جوړېږي. ټول 0 شو نو بلیک، او که چېرته ټول 255 کړو نو دلته بیا مونږ ته وایټ کلر جوړېږي. د دې د کمبینیشن او په میلیونونو رنګونه تاسې جوړولی شئ. مثال ما ته ریډ چې دی 100 پکار دی او ګرین چې دی دا 50 پکار دی او بل چې دی بلو دی یوز شي 170. نو ګورئ دلته یو پرپل کلر جوړ شو. دغه کلر کوډ که چېرته تاسې ځان سره یاداشت کړئ، آینده چې کله دغه نمبر تاسې ورکوئ نو مستقیما هم دغه رنګ به تاسې ته جوړېږي. نو ډن سره دا کلر تاسې دلته استعمالولی شئ.
نو دا په ډیسکټاپ کې د رنګونو د جوړولو سیستم. باقي ستاسې خوښه ده چې کوم کلر تاسو یوز کول غواړئ دې نه انتخاب وکړئ. مثلا زه غواړم چې پکچر دې واوسي صرف تصویر، او په تصویرونو کې چې دی فلحال دپاره دا یو پکچر زه استعمالول غواړم. نو تاسې لیدلی شئ چې صرف یو تصویر په بیکګراونډ کې سیټ شو. بیا هم په رایټ کلیک کې هغه آپشن د نیکسټ ډیسکټاپ بیکګراونډ چې دی هغه غیر فعال شو. نو دوستانو په دغه سیستم سره موږ کولی شو د خپل کمپیوټر د ډیسکټاپ بیکګراونډ بدل کړو او هم د دې رنګونه. بله موضوع زموږ په پرسونلایز کې کلرز د رنګونو سیټ کول دی. یو د بیکګراونډ کلر او بل چې دی موږ سره د اپلیکیشن د ټاسک بار د دې رنګونه دي ځینه موږ کولی شو چې سیټ کړو. کلر ته چې کله رالی نو تاسو سره مختلف کلر سکیمز دي. دلته 3 موډه دي. یو لایټ چې کوم فلحال دپاره فعال دی. تاسو وینئ چې زموږ د اپلیکیشن بیکګراونډ چې دی یا هم د ټاسک بار د سټارټ سکرین او د اکشن سنټر چې دی دغه رنګونه ټول چې دي لایټ رنګونه دي. که چیرته غواړو چې دغه رنګونه په ډارک باندې بدل شي یعنې تیاره رنګونه دي وي نو دې ځینه ډارک راخیستی شي. تاسې لیدلی شئ چې هر یو رنګ دې ځینه چینج شولو. او دغه شان موږ کولی شو چې کسټم یوز کړو. په کسټم سره دا به کېږي چې مثلا زموږ په خوښې باندې د سکرین یا زموږ د کمپیوټر یوه برخه لایټ به وي، بله برخه چې دی هغه به ډارک وي. فلحال دپاره دا دواړه ډارک دي. یو د وینډوز موډ دی او بل د اپ موډ دی. وینډوز موډ زه ورته یم لایټ کړم. نو دغه ساحه د وینډوز موډ دی. ګورئ دغه ساحه چې دی ټول لایټ شو، خو دا شاته چې دی دغه ساحې ته د اپ موډ ویل کېږي. اپ موډ چې دی فلحال دپاره ډارک دی. نو زه کولی شم چې ورته یم چې یاره دغه ساحه د وینډوز چې دی دا ډارک کا او د دې برعکس دغه د اپ موډ چې دی هغه راته لایټ وساته. نو دغه ځای اوس ډارک شو او دغه ساحه چې دی دا لایټ شو. دې ته کسټم موډ ویل کېږي. خو که چېرته تاسې دواړه دلته ډارک ساتئ او یا هم دواړه لایټ نو بیا هغه د دې ځینه انتخاب کړي. کسټم ته ضرورت نشته، بیا صرف یا لایټ کلیک کړي او یا ډارک. نو لایټ سره دواړه ساحې لایټ کېږي او ډارک سره دواړه. او که یو ځای ته ته لایټ فارمیټ ورکړې بل ځای ته ډارک نو بیا کسټم ته به تاسې لاړ شئ. بل موږ سره ټرانسپیرنسي افیکټ دی چې زموږ د دغې ټاسک بار او د دغې وینډوز چې کوم بیکګراونډ دی دغه ساحه موږ ته شفافوي تر څو زموږ لاندې بیکګراونډ د دې نه ښکاره شي. تاسې فیل کولی شئ دغه ځای کې چې دی زموږ د ډیسکټاپ د بیکګراونډ یو حصه ښکاره کېږي. خو دا تاسې بهتره هله کتلی شئ چې کله تاسې سره یو تیز رنګ کې یو تصویر وي نو بیا بهتره تاسې دا کتلی شئ. یا هم یو کلر تاسې یوز کړي دلته مثال په بیکګراونډ کې کلر تاسې یوز کړي. د بیکګراونډ کلر چې دی تاسې مخکې وویلې چې دلته مثلا راځئ مثال دې ځای کې تاسې سره کلر دی سولیډ کلر. نو کلر کم یو مثال دغه ریډ کلر ما یوز کړو. اوس دغه ریډ کلر ما یوز کړی دی خو په دې ساحو کې تاسې وینئ چې هغه سوروالی مونږ ته د هغه ښکاره کېږي. خو که چېرته مونږ دلته راشو کلر ته ورته ووایو چې یاره دغه شفافیت دې له منځه لاړ شي یعنې دغه سوروالی د بیکګراونډ چې دلته ښکاره کېږي کوم چې دلته مونږ سره فل بیکګراونډ دی دغه مونږ ته دلته ښکاره کېږي دا دې نه ښکاري زمونږ وینډو د شفافیت له منځه ویسي نو دا به کلیک کړي نو دې ځای کې وګورئ هغه سوروالی له منځه لاړو. او که غواړو چې مثلا د هغې ځای ټرانسپیرنسي دې پرې فعاله شي نو دا به فعال کړي. بیا بل موږ سره اکسنټ کلر دی. اکسنټ کلر بعضې رنګونه دي مثال دغه ته دغه کوم رنګ چې ښکاره کېږي یا دا یو رنګ یا هم د دې آیکنونو لاندې یو رنګ وي یا هم مثلا دلته موږ آپشنو ته ځو نو دې ځای کې چې دا کوم فعال رنګونه دي دغې ته اکسنټ کلر ویل کېږي. دغه رنګونه د کوم هسې رنګ وي دا رنګ کمپیوټر د خپله راوخلي ستا د بیکګراونډ نه نو اټومیټیک راوخله. اټومیټیک سره دا وي چې هر بیکګراونډ ته یوز کوئ نو د بیکګراونډ سره دا کلر به چینج کېږي. مثال زه تاسو ته ښیم زه راځم بیا هم بیکګراونډ ته ځم او د بیکګراونډ نه چې دی دلته پکچر یا هم سلایډ شو به زه راوالم. سلایډ شو سره چې دی تصاویر زیات رالل نو اوس زه راځم دوباره دلته د دې سیټینګ کوم د کلر سیټینګ. په کلر سیټینګ کې ګورئ تاسې فلحال دپاره دا اټومیټیک دی. که چېرته زه دلته راشم او وګورئ زموږ رنګ چې دی دا یو دی خو که چېرته زه دا عکس بدل کړم په نیکسټ بیکګراونډ سره نو دې کې هغه رنګونه موجود نه دي. نو کله چې زه دلته راځم ګورئ دې ځای کې دا کلرز چینج شوي دي. نو دغه هر یو بیکګراونډ سره چې دی زموږ دغه اکسنټ کلر چې دی دا چینج کېږي ځان چینج کوي. او که چېرته تاسې غواړئ چې مثلا دغه رنګونه د ټول
کانسټنټ دی پاتې شي نه دی بدلیږي نو بیا د اتوماتیک پر ځای مینوال راواخلي او په مینوال کې چې دی بیا دلته کلر تاسو سلیکټ کړئ مثلا زما دا یو کلر خوښ شو نو دا به زه سلیکټ کړم او ستاسې کتلی شي دا کلر دلته هم شته دلته هم شته دی او دغه شان چې چیرته هم زه ځم اکسنټ کلر به د تل دپاره هم دا پاتې شي دا به نور نه چینج کېږي دې ته اکسنټ کلر ویل کېږي نو دغه اکسنټ کلر دې ځینه په مینوال سیستم سره موږ راخیستلی شو او یا هم اتوماتیک او دا رنګونه دي موږ سره دغه رنګونه موږ بیا هم د ویو کلرز نه کولی شو په دې کې نور مزید ایډیټینګ وکړو چې کوم رنګ پکار دی څومره لیول کې پکار دی د دې نه سیټینګ یې کولی شي بل موږ سره دغه اناکټیو کمانډ دی شو اکسنټ کلر آن سټارټ ان ټاسک بار فلحال دا کار نه کوي دا هله فعالیږي چې کله موږ ډارک کلر راواخلو د دې کار دا دی چې موږ ته دغه کم اکسنټ کلر چې دی دا په دې سټارټ کې دې راشي او د دې تر څنګه چیرته دې راشي په ټاسک بار کې هم د ټاسک بار او د سټارټ دغه رنګ هم زه غواړم چې دغه اکسنټ کلر ته دې ورته شي نو اول راځو دلته دغه موډ چې دی دا ډارک راخلو د ډارک نه وروسته بیا راځو دلته ورته وایو چې زما اکسنټ کلر دا اوس آن شو وګورئ دلته چې کله زه دا ټاګل بټن فعال کړم دې ته ټاګل بټن ویل کېږي دا فعال شو نو د فعالولو نه وروسته تاسو وینئ چې د ټاسک بار او د سټارټ رنګ چې دی دا زموږ د اکسنټ کلر په شانتې رالو بل موږ سره دلته آپشن دی شو اکسنټ کلر آن ټایټل بارز ان وینډو بارډر وینډوز بارډرز کله چې دا فعال وي تاسو یو وینډو خلاصوئ مثلا زه دغه ایکسپلورر اوپن کوم دې ځینه زه دا ریسټور کوم نو دغه ریسټور سره چې دی د دې بارډر تاسو وینئ چې دغه ځای کې دا په همدې رنګ کې راغلی دی د دې تر څنګه چونکې زموږ دغه تیمز ډارک دی نو دې ځای کې د دې د ټایټل بار رنګ چینج نه شو که چېرته دا لایټ اوسي نو دا هم موږ بیا چینج کولی شو یعنې دغه ساحه او دا بارډر دی دواړه په همدې اکسنټ کلر فارمیټ کې دی راشي زما لایټ خوښ دی نو زه به لایټ راواخلم او په دې لایټ کې چې دی بیا موږ نشو کولی چې اکسنټ کلر دا استعمال کړو دې ځای کې نو دوستانو دا زموږ د نن ورځې درس چې موږ دلته زده کړه چې څنګه موږ کولی شو د خپل ډیسکټاپ بیګراونډ بدل کړو یعنې عکسونه بدل کړو رنګونه پکې راولو سلایډ شو راولو رنګونه د سیستم د ټاسک بار د سټارټ بدل کړو د اکسنټ کلر څنګه چینج کولی شو نو دا ستاسې د نن ورځې درس هیله لرم چې یو څه به مو زده کړي وي او ستاسې وخت نه ضایع شوی نو بلې ویډیو دپاره انتظار وکړئ الله پامان نړۍ مننه دوستانو که چیرې ویډیو مو خوښه شوې نو پلیز په لایک باندې کلیک وکړئ که څه پوښتنه یا هم کوم نظر لرئ نو کمنټ وکړئ او د نوي ویډیو د کتلو لپاره زما چینل سبسکرایب او د نوټیفیکیشن آیکن باندې کلیک وکړئ تھینک یو